سلام له زیات انتظار روسنن په افغانستان کې د دوه همزل لپاره پارلماني ټاکنې تر سره شوې دا چې دغه ټاکنې په کومو سیمو کې له څه ستونزو سره مخامخ شوي دي زموږ د نن شپې خبري ساعت د همدې لپاره ځانګړی شوی دی او په اړه یې د افغانستان له بېلابېلو سیمو څخه زموږ خبریالانو وروستي رپورټونه رسولي دي چې لیدو ته به یې ستاسو پام راواړوم د ټاکنو خپلواک کمیسیون اعلان وکړ چې له شکونو سره سره پارلماني ټاکنې تر سره شوې دا کمیسیون په ټاکنو کې د خلکو له ونډې څخه خوښي څرګندوي او وایي که څه هم چې یو شمیر کسانو غوښتل په ټاکنو کې ټګي برګي وکړي خو د هغوی له سترګو به پټ نه وي پارلماني ټاکنې د انتخاباتو د خپلواک کمیسیون د رئیس لخوا د لومړنۍ رایې په اچولو سره پیل شوې کابل ښاریانو په تېره بیا خود د رایې په ټولو مرکزونو او ځایونو کې پراخ ګډون درلود او د رایې ورکولو حق څخه یې ګټه واخیسته ما تا این لحظه رای دادیم که دم گپی نبوده دیگه تنها یک نمیخه کیفه داشته بوده تنها هم رنگش از اسمو چی میشه دیگه میره تمامش واقعا نالیست و دبال ما کدام مشکل اینجا نایم آمدیم که کسی مورد نظر خود انتخاب کنیم خاطر رای دادن آمدیم خود رای میدیم که آرامی شهد دنیای ما در افغانستان آرامی بیست بعد رای دادو آمدیم که تا همی اولاد گواخونه موجود و خود خلق پا پراخ علی والتی ادرای سندقونو تولارل د نن ورځې په لومړۍ ساعتونو کې رای ورکوونکي د رنګ د کیفیت او د یو لړ نورو ستونزو په اړه اندېښمن وو خو د ټاکنو خپلواک کمیسیون د دې بهیر په وړاندې د جدي ستونزو شتون نه دوي ما د افغانستان انتخابات داریم با همی شرایطی که یک هفته پیشتر از روز انتخابات هم یک کلان مقام دولتی مرم یک انتخابات میشه تو عجب است یک کلان مقام دولتی یک هفته به انتخابات من هنوزم شک داره که انتخابات میشه یا نمیشه با همه شکهایی که وجود داشته سرانجام ما ایره به اثبات رساندیم که انتخابات میشه ما به نیمی شرایط انتخابات میکنیم بالاخرهش وقتی که شرایط اوزای ما این چونینی هست باید یک چیزایی رو بپذیریم که واقع میشه دغه کمیسیون د امنیت په ټینګښت کې د امنیتي ځواکونو د هڅو ستاینه وکړه له بلې خوا د ټاکنو د خپلواک کمیسیون رئیس وایي ټاکنیزې سرغړونې او درغلۍ به د دې کمیسیون له نظره پټې پاتې نه شي رد نمیکنم شاید کسایی باشند که تلاش خود بکنند ولی تدابیری که ما گرفتیم باور ما این است که متخلفین میتونن که افشا شوند ولو کسی گمان بکنه که در یک مرکز یا در چند محل کاری را به سود خود غیرقانونی انجام دادن بعد نتایج هم پیش ما هست کمیسیون شکایت انتخاباتی هم به می دلیل به او رسیدگی خواد کرد د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د وروستیو رپورټونو له مخې د رایو 92% مرکزونه پرانیستي خو درامنیو له امله د رایو 93% مرکزونو څرنګوالي په اړه رپورټ نه دی ورکړل شوی یک شهروند زمان حق داره که بپرسه از مسئولین که چرا زمان حق داره که خودش ابتدا اشتراک کنه اگر این انتخابات است یا هر حادثه ملی دیگر در یک کشور است نسبت به دفعه پیش آمد آمد مردم کم است به طرف صندوق های رای 8:25 بود که در مرکز رایدهی مسجد مکریان چهارم آمدم رای خود استعمال کردم تاکل شوی دانش پاده تاکل در مرکز رو درش پیل شی او تمکی گی چلو منانی پایل شل بازی روست ایلان شی در تاکل شکیتی نکم سلو سلو نروستا با روست ایلان شی دلارم پلوم رای نیتا ایلان شی په کابل ښار کې یو شمېر اوسېدونکو نن له پراخو درغلیو څخه شکایت کوه د رنګ ټیټ کیفیت له اتلس کلونو څخه د ښکته عمر لرونکو لخوا د رایې ورکول او د رایې ورکولو د جعلي کارتونو شتوالی هغه څه و چې یو شمېر کسانو ورڅخه شکایت کوه ټیټ کیفیت لرونکی رنګ هغه مورد دی چې نن د رایو په ډېری مرکزونو کې تر سترګو شو کمیسیون انتخابات لاف از شفافیت میزنه ولی دیده میشه که رنگ ها به چند رقم رنگ وجود داره یکی رنگ آبی میباشه یکی رنگ بنفش میباشه یکی رنگ سیاه میباشه اما رنگ دست ما برای نیم ساعت هم باقی نمانده وای تکس که باشه به این شکل به حساب کلان پاک میشه این با یک برگ کدوسی با یک موی کیمیایی است لا بل خویش می رای ورکون کی او د ټاکنو د خپلواک کمیسیون کارکون کی د جالي کارتونو د شتون خبر هم ورکویم دیگه ثبوت هم در موبایل هم وجود داره اینجا راهنمایی شما است عکس شما است تصویر شما است سندی که ما به دست داریم اکثریت توقع ذکور هستند از ناظرهای محترم اونا را اجازه ندادن داخل که جایی که محل دیر اوناست اونجا اجازه نداد کارت که دوباره قیچی میکردن اونایشان خراب شده بود رای دادیم کارت ما در مثبت کتاب شده رای دادیم کلیت ما رنگ زده شده ولی کارت ما را سوراخ نکرده
په دغو مرکزونو کې د یوه ځانګړي کاندید په ګټه د رای ورکولو لپاره هڅې هم شوي دي او همداراز د ډیرو کسانو کارتونه له رای ورکولو وروسته نه دي په نښه شوي. مشکلات از اینا به حد است. چرا که برشان امی ماشین قطر که سلاخ میکنه سلاخ کن داده نما در اینجا استفاده از اونو میکنه. نفر کمیسون در غرفه میرف مشخص میکد که به اینی آدم رای بده بده. امی مجره ده که سرمیز استاد شد آجل کل خدا ده قطی رنگ زد. ما اشتباه ایشتم سرش گفتم مرد امی کارت تبته و اینی کارتش هست که سنش بین خدا رو مگر اونو امی کارت ببینید سرش بسیار کلان است. مگر دختره که بود شاید از 19 و 20 اضافه نبود سلش. عکس ندارن یکی را ببینید که عکس نداره و نام پدر نداره. همدار از لایو ولایت څخه بلته د رای ورکوونکو د انتقالولو خبر هم ورکړ شوی دی. این کارت جلیز که ما د اوجه گرفتیم کاغذش هم پلاستیکش قاط میشه. ما از کسی که گرفتم دیگه افرادی بودن میگفتن که این کارت نباید گرفته شوه. ما برشان گفتم ما یک کسی هستم که حامی قانون هستم و ضمناً از کسی نمیترسم. در ټاکنو د شکایتونو کمیسیون د درغلیو شتون منی او وایي دغه موریدونه به وڅیړیم. کمیسیون شکایات انتخاباتی امروز دهها شکایت از مرکز ولایت های افغانستان دریافت کرده است مبنی بر اینکه بعضی بی‌نظمی های در بعضی از محل های رایدی وجود داشته است. کمیسیون شکایات انتخاباتی پس از دریافت همه شکایت ها بررسی و طبقه بندی خواهد کرد که در مورد های مثل کیفیت رنگ، رای دادن کسانی که واجد شرایط رای دهی نبودند، کمبود ورق های رای دهی در بعضی از محل ها، گشایش محل های رای دهی با تاخیر در بعضی از منطقه ها و مداخله احتمالی بعضی از زورمندان در کار انتخابات، اینها عمده موردهایی هست و چگونگی استفاده از کارت رایدهی که مورد بررسی جدی قرار خواهد داده شد. تاکل شوی دل دیب روستا تاکنی شکایتونه و چیدل شی اویل کیگی دا چیدنه با پروستای پایلو لازیات اغیزه وکریم. دا کابل پا قرباغو لسوالی که یوشمی رای ورکون که دا درغلی پا تور ونی ول شول. دا کسانو حسا کابل چید رای ورکون جالی کارتون و کاروی. زما همکار نجیب الله حازم پا دیاره دا رپورت برابر کرده. که څنګه د قرباغ ولسوالۍ ډېرې اوسیدونکو په نیمووړي ولسوالۍ کې د رای ورکولو له بهیره خوښ کاری خو د نیمووړي ولسوالۍ د رای په مرکزونو کې د یو شمېر کاندیدانو او د هغوی د خپلوانو لخوا ټاکنیزې سرغړونې لیدل شوي دي. به نظر خودم اجده کارت از مسجد گرفتیم. این کارت دیگه یک چند روز پیش کاندید بود یک بزاد مره. ما در حدود 21 نفر از مشکوکین هستم. مشکوک هستن پیش ما از طریق مسئولین کمیسیون مستقل انتخابات به سایتا مراجعه کردن اونا را دستگیر کردیم. لبلا پلاو یوشمیر کسانو د خپل خوښي وړ کاندید ته له رای ورکولو وروسته خپل ټاکنیز کارتونه سوځولي او یا یې له منځه وړي دي. ما یو رای دانور ته ورکړی او رای انجیګون مرجان از بین بردیم دیگه به درد ما نمیخورد. که څه هم د ټاکنو د شکایتونو کمیسیون د انتخاباتي کارکوونکو لخوا سرغړونې جرم ګڼي خو د کابل ولایت په قرباغ ولسوالۍ کې د غرا سرغړونې تر سترګو شوي دي. له پکتیا ولایت څخه د ټاکنو په بهیر کې د لاسوهنو او درغلیو رپورټونه هم رسیدلي دي. ویل کیږي چې په دې ولایت کې د یوه ځانګړي کاندید په ګټه له جعلي کارتونو څخه کار اخیستل شوی دی او ځینې لاسوهونکي هم د امنیتي ځواکونو لخوا نیول شوي دي. سره له دې چې د پکتیا په ولایت کې د رایه اچونې بهیر د یو لړ تخنیکي او امنیتي ستونزو سره مل و، خو بیا هم په مرکز ولسوالیو کې ګڼو نارینه او ښځینه هیوادوالو د رایه اچونې مراکزو ته په ورتلو سره خپلې رایې وکارولې. پکتیاوالي د رایه اچونې پر وخت وویل چې دوی او اړونده ادارو په ټول توان کوشش کړی چې د درغلیو مخه ونیولی شي. بلخوا په مرکز ګردیز کې د رایه اچونې تر ټولو لوی مرکز ته ورڅیرمه دوه کسه د کابو 2000 شکمنو رای کارتونو سره نیول شوي دي. امنیت قمندان مل پاسوال عبدالغفار صافي وویل چې د دغه ولایت په یو شمېر نورو ولسوالیو کې هم د جالي کارتونو د موجودیت رپورټ ورکړ شوي. دا خبره دقیقه ده. نن سهار د امنیتي تدابیرو په نتیجه کې چې پولیسو د پکتیا د ولایت د امنیت قمندانۍ پولیس یې نیولي و، د ګردیز د اولې حوزې د مسؤلیت په ساحه کې تقریبا د 2000 کارتونو په شاوخوا کې دا د پولیسو لخوا نیول شوي دي. نارینه او ښځینه په ټاکنو کې له ګډون څخه ډېر خوښ کاری. دلته تمام افغانستان کې
هغه انتخابات کې دي انتخابات په خاطر موږ راغلي موږ غواړو یو درمان لرو چې موږ د خپل خواهې کاندید وټاکو یا د خپل خواهې کاندید انتخاب کو هر څوک حق لري چې د خپل خواهې کاندید ته پرته له تشویش پرته له کوم فشار پرته له کوم زور بلخوا د پکتیا ولایت د یو شمیر ولسوالۍ څخه د بد امنۍ پیښو رپورټونه ورکړل شوي چې د چارواکو په وینا مرګ ژوبله نه ده درلودلې. حاصل دازی، لمر تلویزیون، پکتیا. راځو د هلمند په لور. په هلمند ولایت کې د رایه چونې په دیرشو مرکزونو کې د درغلیو په تور کسان نیول شوي دي. ځایي چارواکي وایي چې دغه درغلي د مرکز له خرګا تر څنګ په ولسوالیو کې رامنځته شوي دي چې له دې جمله څخه ډیرو په سیمو کې باندې د کارتونو چاپ شوي شمیرې نیول شوي دي. نور حال د بریالي رحیمي په رپورټ کې. د هلمند والي نن مازدیګر په یوه خبري ناسته کې وویل په دې ولایت کې ټاکنې پرته له امنیتي ستونزو پای ته ورسېدې او یوازې په سنګین، ګرشک او نادعلي ولسوالیو باندې توغندي توغول شوي چې په سنګین ولسوالۍ کې یو پولیس وژلی او بل یې ټپي کړی دی. د انتخاباتو له شمارش نه وروسته چې همدا اوس پیل شوي دي پولیسوالیو کې شمارش پیل شوی دی. کله چې شمارش تکمیل شي د هغو اسناد به له دې کمیسیون سره له مربوطه ناظرینو سره او له مسؤولینو سره به البته د هغو یاداشت وي. له هغه څخه زیات به انشاءالله هیڅ ډول تغیرات څوک رانه ولي. لا بلخوا په هلمند ولایت کې یو شمېر کاندیدان د ټاکنو بهیر شفاف نه بولي او وایي په ناوې، ګرمسیر او لښکرګاه کې د ځینو کاندیدانو په ګټه په نامشروع ډول رایه استعمال شوې ده. لا بله پلوه په ځینو ولسوالیو کې ځایي اوسېدونکي وایي چې په مرکزونو کې له درغلیو سره سره د رایه اچونې کچه کمه وه. په هلمند ولایت کې د ازادو او عادلانه ټاکنو د څارې ادارې یا فیفا مسؤوله وایي چې په دې ولایت کې ټاکنې شفافې نه وي او درغلۍ شوې دي. د بلخ ولایت یو شمېر اوسېدونکي د پارلماني ټاکنو په دوهم دور کې له درغلیو او لاسوهنو څخه اندېښنه لري. دا کسان له دولت څخه غواړي چې د احتمالي درغلیو مخه دې ونیسي. له بلخ ولایت څخه زموږ خبریال دغه رپورټ رالېږلی دی. د درې سوه درې پامیر زون قمندان جنرال داود داود په یوې خبري ناسته کې وویل په شمالي ولایتونو کې 1234 د رایو ځایونه موجود دي چې د ټولو امنیت ټینګ شوی دی. نوموړی وایي افغان امنیتي ځواکونه او نړیواله ټولنه په بشپړې همغږۍ سره د دولت د مخالفو وسلوالو د هر ډول ورانوونکي اقدام مخنیوی کوي. برای دو منطقه است که خانم‌ها کارتا رو با خود همراه میارن. حتی تقلب را که امروز میبینم در تمام سایت ها در داخل ولایت بلخ کاملا بی‌نظیر است. دخترای خود سن رای میتا عکسای کاندیدا در پشت کارتاشان هستن. رئیسای مال میرن انگشت سر عکس میمونن که شما برای زیرای بتین باید جلا و زیاد چیزو تر گرفته شما. شاگردای خود بسیار آمدن رای دادن هیچ کس چیز نگفت. در ولایت بلخ تلفن نمیتم که هیچ مسئولینی از دولت هیچ مسئولی از دولت بالاگوه پاپاین گفتن با صندوق ها و برای مردم دستاندازی کردم. بیش از 50 شکایت تن و تلفنی ما دارم. بیش از 50 شکایت غیر از شکایت هایی که ما کتبی داریم که از محل از ناظرین و از دیگاه هم زمیمه هست. البته نوموړی ټینګار کوي که څه هم د دولت مخالفو وسلوالو ګواښ کړی چې د ټاکنو بهیر به ګډوډ کړي خو امنیتي ځواکونه به هغوی ته دا فرصت ورنه کړي. په غزنی ولایت کې د رایه ورکونې بهیر سهار مهال پیل شو او د دغه ولایت اوسیدونکو خپلې رایې وکارولې. خو یو شمېر خلکو په دې ولایت کې له درغلیو څخه خبر ورکوي. دا کسان وایي چې په هغو مرکزونو کې چې څارونکي نه وه د لاسوهنو او درغلیو کچه لوړه وه. له غزنی ولایت څخه زموږ خبریال سید قدیر وفا دغه رپورټ رالېږلی دی چې په ګډه سره یې وګورو. د غزنی ولایت یو شمېر رای ورکوونکي وایي د ټاکنو ځینې کاندیدان ولسوالیو ته تللي تر څو د څارونکو له نشتوالي په استفادې سره درغلۍ وکړي. ویل کېږي په دغو ټاکنو کې د خلکو ګډون د ولسمشرۍ انتخاباتو په پرتله لږ و او ډېری خلک د دولت د مخالفو وسلوالو د ګواښونو له امله د رایو مرکزونو ته نه دي ورغلي. متاسفانه او چیزی که در سایت های انتخاباتی ما دیدیم مردم کمتر در انتخابات سهم گرفتند. علتش هم این بوده که قبلا نیروهای مخالف دولت مردم را تهدید کرده بود که در انتخابات شرکت نکنند. چنین روکی فیر شده که مردم ترسیدن که پاس آروم شدن ما پاس خدا رو پولیس فتن دوستار شما میبینین عملا که برای دادن ما داخل مساجد مراکز رای دیم. فعلا که ما مشاهده میکنیم فعالیت های نما و کارمندان و ناظرین الحمدلله خوب جریان داره. تا فعلا کدام مشکلی ما نمیبینیم. بعد از این مشاهده میکنیم که چی ك
که ته هم امنیتی مسؤولین د غزنی پر ښار او ولسوالۍ د څو توغندیو د لګیدو خبره کوي، خو له دې سره سره زیاتوي یو شمېر هغه ماینونه یې نیولي چې د ټاکنو د بهیر د ګډوډولو لپاره په غزنی ښار کې د انتخاباتو د بهیر د ګډوډولو لپاره ځای پر ځای شوي دي. صرف مشکل څه موږ درلوده د اجرستان په ولسوالۍ کې چې فرون په تقسیم اوقات کې چلته مواد انتقال سي، متاسفانه چې هوا خرابه وه، د هوا د خرابوالي د امله هلته مواد په خپل وخت انتقال نه شول چې هغه هم نن ور انتقال شول. او دوه مزایل چې غدار دشمن چې دغه یو ملي ورځ وه هغه د غزنی په ښار باندې پیر وکړ چې خوشبختانه تلفات نه لرو. د رای یو شمېر مرکزونو ته د انتخاباتي توکو په خپل وخت نه رسېدل او د رنګ د کیفیت ټیټوالی هم د یو شمېر رایې ورکوونکو له اندېښنو څخه دي. ځایي چارواکي وایي ټاکنیز توکي قرهباغ ولسوالۍ ته لیږل شوي، خو د ناامنیو له امله د ټاکنو کارکوونکي د نوموړي ولسوالۍ ځینو سیمو ته نه دي ورغلي. د خوست ولایت زرګونو اوسېدونکو ولسي جرګې ته د ټاکنو په بهیر کې برخه واخیسته. د دغه ولایت چارواکو وویل چې د ټاکنو لپاره جوړ شوي امنیتي پلان ښه پایله لرله او په هر سیمه کې امنیتي ځواکونو د رایه ورکوونکو امنیت خوندي کړی و. د خوست ولایت د مرکز په ګډون د یو شمېر سیمو کې د تاوتریخوالو او چاودنو پېښې هم وشوې چې په ترڅ کې دوه تنه ټپیان شول. د خوست ولایت څخه قادر شاه رپورټ راکوي. نن ورځ د افغانستان د ټولو ولایتونو په څیر د خوست ولایت په ټولو ولسوالیو او سیمو کې د ولسي جرګې لپاره ټاکنې ترسره شوې. خوست والي او ورسره یو شمېر اداري رئیسانو خپلې رایې د ښار په یو مرکز کې د خبریالانو په وړاندې وکارولې. د خوست ولایت اوسېدونکي چې د ښار او په ورڅېرمه سیمو کې د رایې ورکونې مرکزونو ته روان وو له امنیتي ځواکونو خوښي ښکاره کوله او د دوی لپاره ټینګ شوی امنیت یې د ستایلو وړ وباله. مخکې انتخابات کې خو درغلۍ ډېرې وې، اوسه پورې خو درغلۍ نشته، ځکه چې ناظرین د هر کاندید ښه ډېر ناظرین لري، ناظرین ډېر دي، درغلۍ نشته. نن په خوست کې د انتخاباتو غونډه انتخابات ډېر ښه ترسره شول، ما خپله هم غونډه پکې واخیسته. تر ټولو مهمه خبره دغه ده چې زه چې ګورم د ټولو کاندیدانو ناظرین ټولو سحو ته رسېدلی دي. بلخوا د خوست ولایت په یو شمېر سیمو کې د ټاکنو په ورځ د چاودنو، نښتو او د توغندیو د لګېدو خبرونه هم ورکړل شوي دي. لومړنۍ چاودنه د شهید محمد داود لیسې د رایې ورکونې په مرکز کې رامنځته شوه چې له امله یې دوه تنه د کاندیدانو ناظرین ټپیان شول. همدارنګه د دې ولایت په علیشهر او تریزی ولسوالۍ کې د وسلوالو مخالفینو د برید له امله د رایې ورکونې یو مرکز د څو ساعتونو لپاره تړل شوی و. راغلم دې حوزې ته، دا زموږ ستاسو د ولسواکۍ پروسه ده، دا زموږ ستاسو ملي پروسه ده، دا زموږ ستاسو ولسي پروسه ده. په همدې خاطر زه د ولس په منځ کې راغلم دلته دې حوزې ته چې خپل رایه وکاروم. ما تلاش کړی او تلاش کوو چې په دې ولایت کې دا ملي پروسه ده، ولسي پروسه پیاوړې وي، شفافه وي، او تر خپل حده پورې کوشش کوو چې په ښه ډاډمنه فضا کې دا ملي پروسه سرته ورسیږي. که څه هم د ټاکنو د شکایت اورېدو کمیسیون خلکو ته د شکایتونو د ثبت کولو په موخه دوه اویا ساعته وخت ورکړی، خو تر دې مهاله په خوست ولایت کې د درغلیو غټه بیلګه نه ده تر سترګو شوې. قادر شاه، طلوع نیوز، خوست. د رایې ورکولو له پای ته رسېدو وروسته د ولسمشر حامد کرزي ویاند خلکو ونډه یو بریا وبلله. د دې تر څنګ د ملي دفاع وزارت او د ملي امنیت لوی ریاست وایي چې امنیتي ځواکونه وکړی شول د ټاکنو په بهیر کې په سمه توګه امنیت وساتي. د ولسمشر، ملي دفاع وزارت او د ملي امنیت د لوی ریاست وړاندویان چې د حکومت د اطلاعات او رسنیو په مرکز کې په ګډ خبري کانفرنس کې خبرې کولې، په ټاکنو کې د امنیت د ټینګښت لپاره د امنیتي ځواکونو د خلکو د میړانې ستاینه وکړه. مردم افغانستان یک بار دیگه امروز شهامت خود نشان دادن و پای صندوق های رای رفتن. قبل از وقت است که روی میزان اشتراک مردم افغانستان در این انتخابات صحبت شوه. نمیخوایم که قضاوت قبل از وقت به ارتباط بکنیم. بلې خوا د ملي دفاع وزارت وایان وایي په یو شمېر ولایتونو کې د مخالفینو لخوا ځینې ستونزې رامنځته شوې، خو وضعیت د امنیتي ځواکونو په کنټرول کې و. شما میفهمین دشمنان مردم افغانستان انواع و اقسام تهدیدها را کرده بودن، میکشین، انگشتشان را میبرین، خانهشان را آتیش میزنین. با همه حال که یکقدر تهدید موجود بود، اما حضور مردم بسیار گسترده و قهرمانه بود که قابل سپاس و تشکر واقعا. د ملي امنیت د لوی ریاست وایان د یو شمېر ترهګرو د نیولو او یو اندازه مهمات ترلاسه کولو خبر ورکوي. موظفین امنیت ملي توانستان که 14 القمه نه
در شهر کابل و تعداد از ولایات کشور که دشمن او را جابجا کرده بود و انفجار میداد او را خونسا بکنند. از پرتاب 6 فیر راکت بیم 1 ای هم در مرکز و ولایات جلوگیری شده، همچنان به ارتباط پلانهای خصمانه تروریست ها امروز 19 تن از طرف نیروهای امنیت ملی تثبیت و گرفتار شده. د هیواد د پارلماني ټاکنو دوهم پړاو په داسر کې ترسره کیږي چې له دې مخکې د دولت له مخالفو وسله والو دغو انتخاباتو د ګډوډولو خبره کړې وه، خو د دغو اندویانو په وینا امنیتي ستونزې په ټیټه کچوي او مخالفینو نه توانېدل چې په هیواد کې د ټاکنو بهیر ګډوډ کړي. له امنیتي ګواښونو سره سره نن په ننګرهار ولایت کې ټاکنې په ښه توګه ترسره شوې. زموږ خبریال حامد حیدري له نوموړي ولایت څخه دغه رپورټ رالېږلی دی. د تخنیکی ستونزو له امله بخښنه غواړو چې رپورټ خپرېدو ته چمتو نه و. همدا اوس له نورستان ولایت څخه زموږ خبریال ښاغلی زیرک فهیم د ټلیفون پر کرښه دی چې دا به ورڅخه واورو چې په نورستان ولایت کې د نن ورځې ټاکنې څنګه ترسره شوي دي. ښاغلی فهیم زما غږ اورئ؟ وعلیکم السلام. په ټولیزه توګه په نورستان ولایت کې د نن ورځې ټاکنې څنګه ترسره شوې؟ ډېر زیات مننه. لکه څنګه چې تاسو وړاندې په خبرونو کښې واورېدل، نورستان هغه ولایت دی چې د امنیتي چارواکو په خبره او د دغه ولایت د امنیتي کارکوونکو ولایتي او سیمه ییزو چارواکو په خبره پرته له کومې امنیتي ستونزې چې په ټول ولایت کښې وه دلته ټاکنې ترسره شوې، خو یوه ستونزه چې په نورستان کښې وه هغه دا ده چې که څه هم تر وړاندې ویل شوي وو چې د نورستان په څو ولسوالیو کښې چې یوازې هغه تامدې شوته به د غلي کې دي انتخابات یا ټاکنې نه ترسره کېږي. ولې په دې ترجر بیا وروسته داسې هم شوه چې هلته یو بله ولسوالۍ د هغه ولایت چې ټاکل شوې وه هلته انتخاباتي توکي ورسېږي انتقال شي منطقه هلته چې انتخاباتي توکي په وخت. بلې ښاغلی فهیم زموږ غږ اورئ؟ ښاغلی فهیم زموږ غږ اورئ؟ په بښنې سره چې له نورستان ولایت څخه له زموږ خبریال ښاغلی زیرک فهیم سره هم زموږ د ټلیفوني اړیکه وشلېدله. خبرونو ته دوام ورکوو. د تغییر او امید د ائتلاف مشر عبدالله عبدالله نن د رایه ورکولو په وخت کې له خلکو وغوښتل چې له خپلو حقونو څخه دې دفاع وکړي. په دې اړه پام وکړئ دې چمتو شوي رپورټ ته. عبدالله عبدالله چې د رای ورکولو لپاره د ټاکنو یو مرکز ته ورغلی او نن ورځ د افغانانو لپاره برخلیک ټاکونکي بولي او وایي خلک دې په دې ورځ د رای له حق څخه چې غواړي په امنه او له هر ډول ګواښه لرې استفاده وکړي. اشتراک شما در انتخابات به معنای نفی خشونت، نفی جنگ، نفی تروریزم و ضدیت با طالب ها و کسایی که سرنوشت افغانستان از طریق تروریزم میخواهند که رقم بزنند ضدیت با اوست. پس این تنها انتخاب یک نماینده نیست، یک پیام بسیار بزرگ است که شما به مردم میتین. بله خواه آقای عبدالله در تاکنون شفافیت استونزو پارد دستی وایی مسئولیت یک انتخاباتی که خدا نخواسته باز به تقلب داره یک مسئولیت بسیار بزرگ و تاریخی است و این مسئولیت خرابی اوضاع افغانستان نباید کس به عهده بگیره و توقع ما از همه کارمندان دولتی امیست که با حفظ بی‌طرفی خود در برگزاری انتخابات شفاف و عادلانه سهم سالم خود به جا بیاره. د پارلمان ټاکنو ځینې کاندیدات د ټاکنو پر بهیر په ښوونځیو کې د رایو د ځایونو په غوره کولو او د ټاکنو د شکایتونو د پاڼو د نه لاسرسي په اړه نیوکې کوي او وایي د رایو مرکزونه باید په ښوونځیو کې نوی جوړ شوی. ما شاهد از ای هستیم که وزارت معارف خود چندین کاندید داشته و ای که اعتماد حکومت کرده بالای ولیسا و وزارت معارف، ما فکر کنم که یک اشتباهی بسیار بزرگ بوده. ایره میتونستن در ساعت برگزاری کنند که حداقل یک نظم در اوج درستر و بهتر می بود. حالا در ای گدودی شما نمیفهمید که کی کاندید است، کی ناظر است و کی رای میده. صندوق ها پیش از اینکه ناظرین ما بره مکمل نسبه پر بود، صندوق ها باز بود. دیگه خواهش ما همیست که عاجل دمیر در لیسه نادریه بگیرن. د سیاسی چارو شمیر کارپوهان د پارلمانی ټاکنو د شفافیت په اړه بیلابیل نظرونه لري. آثار یک تعدادی از تخلفات در نقاط مختلف افغانستان گزارش داده میشه. یکی تخلفات چقدر گره خورده به تقلبات بزرگ معلوم نیستنوز و ما مجبور هستیم که منتظر باشیم تا ای که پروسه رایدهی تکمیل شود و در طول چند روز آینده آدم میتونه که تصویر تمام نمای از این انتخابات ببینه
و ببینه که فیصدی تخلفات و تقلبات چقدر بوده؟ امروز یک روز بسیار مهم برای نهادینه شدن پروسه دموکراسی در افغانستان است و با توجه به واقعیت‌های داخلی و منطقه‌ای افغانستان و علارغم مشکلات، نواقص و کمبودهای در اینجا و در آنجا، نفس برگزاری انتخابات در فضای امن مناسبی که امروز در افغانستان حاکم است و با مشارکت فعال گروه های مختلف سیاسی و شوق اشتیاق رای دهنده، امروز یک روز بسیار تاریخ ساز در افغانستان است. پارلمان انتخابات نن سهار په بجو پیل شول او تر څلور بجو پورې دوام کوي. درنو لیدونکو، لکه څنګه چې مو د مخه په یو خبر کې ویلي چې په هلمند ولایت کې د رایه اچونې په دیرشو مرکزونو کې کسان د درغلیو او لاسوهنو په تور نیول شوي دي. همدا اوس له هلمند ولایت څخه زموږ خبریال ښاغلی بریالی رحیمي د ټلیفون پر کرښه دی چې په دې اړه به ورڅخه نور معلومات واخلو. ښاغلی رحیمي، که زما غږ اورئ، په سر کې د ټاکنو په اړه چې په هلمند ولایت کې ټاکنې څنګه ترسره شوې معلومات راکړئ. بله، لازم است تاسو او درنو د دې څخه دا په نامه سلام وکړم. وعليكم السلام. خو هلمند باید کې زیرو ټاکنو په پرتله ټاکنه ډیره ښه وي، امنیتي وضعیت خو او په ټاکنو کې خلکو ډیره برخه واخیستله. ټاکنې په تر مجبور تنور بچو پورې په مرکزی ساحو کې په بریالیتوب سره سرته ورسېدلې. خو په ځینو ولسوالیو کې چې هغه لرې پرتې ولسوالۍ په هغو ولسوالیو کې ځینې امنیتي ګواښونه وو، خو هغه داسې د پام وړ نه وو. خو په مرکزي ساحو کې په بریالیتوب سره تر څلورو بجو پورې سرته ورسېدلې. بله، تاسو په خپل خبر کې ویلي دي چې په یو شمېر مرکزونو کې درغلۍ شوي دي، چې امنیتي کسانو درغلۍ کوونکي نیولي دي. دا په کومو سیمو کې په ځانګړې توګه ول؟ په مجموعي ډول په ټول هلمند کې د مرکز په شمول باندې د دیرشو پیښو خبر ورکړل شوی دی چې هغه دیرشو پیښو د درغلیو پیښې وې چې دیرشو پیښو کې مختلفو ځایونو کې په مختلفو ولسوالیو کې کسان نیول شوي دي. او هغه داسې درغلۍ وې چې په هغه درغلیو کې ځینې کسانو اضافي کارتونه له ځانو سره راوړي، ځینو کسانو خپل ګوتو رنګ پاک کړی وو، بیا راغلي وو چې د دوهم ځل لپاره د یو نومان په ګټه باندې رایه استعمال کړي. او داسې کومې درغلۍ نه وې چې جعلي کارتونه نیول شوي. د کندهار ولایت نه په یو رپورټ کې وویل شول چې په هلمند ولایت کې پنځلس سوه جعلي کارتونه نیول شوي دي. هغه کارتونه نه، بلکې د اصلي کارتونو هغه شمېرې وې چې په یو کاغذ باندې اخیستل شوي وې، هغه هم د هغه نومان دی چې د ټاکنو په خپلواک کمیسیون کې خپل نوم ثبتوي یا د رجستره کوو. په هغه وخت کې ورته وړاندې شوي هغه شمېرې وې چې په دې کاغذ باندې لیکل شوي وي، جعلي کارتونه نه وو نیول شوي، او تر مازدیګره پورې جعلي کارتونه نه دي نیول شوي. فقط د یو کس سره دوه یا درې کارتونه نیول شوي وو چې هغه ټول امنیتي کسانو تر پلټنو لاندې نیول شي او هغه یې لاسته راوړي. بله، داسې ویل کېږي چې په یو شمېر مرکزونو کې هغو کسانو چې قانوني سن پوره کړی نه و د رایې ورکونې لپاره، هغوی هم برخه اخیستې ده. بلې، په هلمند کې دغه پېښه نه وه. تر سهار د اوو بجو نه د مازدیګر تر څلورو بجو پورې کومه داسې پېښه نه ده شوې چې چا قانوني سن نه و پوره کړی او راغلی د کوم نومان په ګټه رایه ورکړي. ټول هغه کسان وو چې قانوني سن یې پوره کړی وو او د رایه ورکولو حق یې درلود، په ټاکنو کې برخه اخیستې وه. داسې کومه پېښه نه ده شوې چې د کم عمر کسان راشي او رایه ورکړي. بلې، را به شو هغه سیمه ته چې په دې وروستیو کې د طالبانو له منګولو څخه خلاص شوې ده، او هغه د مارجې ولسوالۍ او سیمه ده. په هغه برخه کې ټاکنې ترسره شوې، او په هغو سیمو کې چې ټاکنې ترسره شوې دي، هغه کومې سیمې دي؟ بلې، په مرزي ولسوالۍ کې هم ټاکنې ترسره شوې، خو په لس ولسوالیو کې د مرکز په شمول باندې په لس ولسوالیو کې ټاکنې ترسره شوې. دا چې مرزي ولسوالۍ په دې وروستیو کې د طالبانو د واکمنۍ نه خلاصه شوې ده، ولته کې ده هلته هم د ټاکنو بهیر ترسره شو. خو دغه سیمې خلکو په تلیفوني اړیکو کې موږ ته وویل څومره په زیاته پیمانه باندې چې په مرزي ولسوالۍ کې رایه نه ده ورکړې، څومره کسانو چې هغه راغلي چې ولسوالۍ ته نږدې وو او امنیتي خوندي حفاظت سیمو کې رایه ورکړې. خو په ځینو ساحو کې د مرزي ولسوالۍ ځینې امنیتي ګواښونه هم وو او ځینې وړې وړې غلطکې حملې هم یې خلکو ونه غوښتل چې د ټاکنو کې برخه واخلي. یوه بله وروستۍ پوښتنې په توګه، چې په هلمند ولایت کې د ښځو ونډه تر کومو بریده پورې وه؟ د خوځو ونډه د ټاکنو په هیڅ په افغانستان کې پیل شوی او په هلمند کې د دغه ټاکنو په پرتله باندې هیڅ وخت دومره زیات خوځو نه وو. بله، په مرکز کې برخه نه واخیستې. په ولسوالۍ کې خو کسانپوهنه وو یا خلکو
ډیر مننه تاسو له معلومات څخه ډیر مننه کوم. له هلمند ولایت څخه زموږ خبریال ښاغلی برګلی ولی رحیمي و چې زموږ پښتنو ته یې د ټاکنو د بهیر په اړه ځوابونه راکول. راځو د بل خبر په لور. ولسمشر حامد کرزي نن د افغانستان د خلکو لپاره برخلیک ټاکونکې ورځ وبلله. وروسته له دې چې ولسمشر خپله رایه ورکړه وویل چې د رایه ورکول په افغانستان کې د ولسواکۍ لړۍ پیاوړې کوي. اخوا د ولسمشر لومړي مرستیال وویل چې د دولت د وسلوالو مخالفینو هر ډول خبرداری نشي کولی د ټاکنو د ترسره کیدو مخه ونیسي. خو په کابل کې د ملګرو ملتونو ځانګړي استازي د ټاکنو په وړاندې ستره ننګونه د امنیت نشتوالی وباله. د وګي وشتمه په افغانستان کې د پارلماني ټاکنو له ترسره کېدو سره برابره ده. ولس مشر کرزي ټینګار وکړ چې افغانان خپل برخلیک په خپله وټاکي. یک روز بسیار عالی و نیک است بر افغانستان، یک روز سعادت و نیکبختی است بر مردم ما که مردم ما آله به اساسی قانون اساسی نوی که داریم الحمدلله حق رای دارن و تعیین سرنوشت به دست مردم میشه. علامه امروز دی رنگ است که ما به انگشت خود داریم. لبلی خواه پا افغانستان که ده ملگرو میلتونو زنگره استازه وی ده امنیت نشتواله پا هیواد که ده تاکنو ده بهیر پروراندی لوی استون زده. په افغانستان کې د ټاکنو د بهیر پر وړاندې امنیت یوه جدي ننګونه بلل کېږي او په دې هېواد کې به ټاکنې له امنیتي ستونزو پرته نه وي. خو د افغانستان خلک باید په ګډون سره خپل شهامت وښيي. له بله پلوه د ولسمشر لومړی مرستیال وایي د دولت مخالف وسلوال نشي کولای په ټاکنو کې د خلکو د ګډون مخه ونیسي. او قسمی که در گذشته تصور میشد که شاید اخلال بسیار بزرگی را در این پروگرام وارد بکنن که الحمدلله تا حال هیچ کاری است که پیششان ساخته نشده، فقط یگان راکت اندازی یا بعض انفجاراتی که صورت میگیره، ما یقین دارم که او به اراده مردم ما تاثیر منفی نداره و در پروسه و جریان انتخابات هیچ نوع تاثیر منفی نخواهد. دا په داسې حال کې ده چې له دې مخکې د دولت مخالفو وسلوالو تل د پارلماني ټاکنو د بهیر د ګډوډولو خبره کړې وه.